Assalamualaikum. Welcome to Course Exams House Instructor Muhammad Talha. پنن لیکچر کې موږ بیډماس لا وی چې بیډماس لا موږ سره څه شی دی دا الریډي موږ په میتھس کې هم ویلی چې بیډماس لا موږ سره څه شی دی خو دلته په ایکسل کې هم موږ سره بیډماس لا فالو کیږي ریزن دا کړی چې موږ ایکسل د اکاونټینګ کیلکولیشن نه پاس اکاونټینګ کیلکولیشن کې موږ سره بریکټس ملټیپلیکیشن ډیویژن سبټریکشن دا ټول سیزونه په دې کې هم پرفارم کیږي راځي د سکرین طرف ته بیډماس لا موږ سره څه شی دی اول هغه موږ ډیسکس کوو دلته نه مال ایکسلز مرج ک اند دې کې مو لیکلو بیډماس لا دل مالا غونډه سایز انکریز کو میډل سنټر ته مې کو کلر مې فل کو اند دلته موږ چې کوم فند کلر دی موږ وایډ کو اند لیکلم بولډ کو سایز مولا لګ نور هم انکریز کو بیډماس لا کې موږ سره د دې بی نه سره راځي ای نه سره راځي د یو خپل ابریویشن دی موږ سره نو بی نه موږ سره بریکټس راځي چې کله هم موږ سره په یو کوېشن کې بریکټس راشي اول موږ بریکټ سولو کو کا ډیویژن وی کا ملټیپلیکیشن وی پکې سبټریکشن وی اول موږ سولو کو پکې بریکټ په موږ سولو کو دینه پس په موږ بیا ډیویژن اینڈ ملټیپلیکیشن سو اون پسې بډس کو د ای نه موږ سره ایکسپوننٹ دی اند داسې ډی نه موږ سره ډیویژن دی د ډی نه موږ سره ډیویژن دی د ام نه موږ سره ملټیپلیکیشن دی ملټیپلیکیشن دی انداسې او پسې موږ سره ان ایډیشن دی انداسې او پسې موږ سره اس نه سبټریکشن دی سبټریکشن دی او د دې موږ سره یو خپل ساين نه هم دی لایک د بریکټ چې کوم دی موږ سره بریکټ موږ سره دا ساين دی موږ سره دا بریکټ دی ایکسپوننٹ لپاره موږ سره دا ساين دی چې کله شفت 6 بٹن پریس کې دا ساين راځي ډیویژن لپاره موږ سره دلته سلیش ساين دی انداسې ملټیپلیکیشن لپاره موږ سره سٹار ساين دی ایډیشن لپاره موږ سره دلته پلس ساين دی اند سبټریکشن لپاره موږ سره دلته نه ماینس ساين دی چې کله زه ماینس لګوم نو موږ سره دا ماینس ساين دی اندا موږ سره دی ساينس دی موږ سره اند دلته نه ما دا فیل کلر والا فند کلر والا ما دلته ریډ کلر کو اند دلته مې لګون ته بورډ کو چې تاسو ته ښکاري اوس چې کله هم موږ سره په کوېشن کې بریکټس راشي اول بریکټس هم ډیویژن هم ایډیشن هم پکې اول موږ سره بریکټس کیږي بیا که موږ سره ایډیشن او ډیویژن پکې دواړه وي نو بیا به ډیویژن کیږي بیا به ایډیشن کیږي خو که موږ سره پکې ډیویژن نه وي ایډیشن او سبټریکشن پکې وي نو اول به ایډیشن کیږي بیا به سبټریکشن کیږي مطلب دی رول کې چې موږ سره کم یو چیز موجود وي هغه به کیږي لایک صرف پکې موږ سره بریکټ دي اند موږ سره ملټیپلیکیشن او سبټریکشن دی نو داسې باندې اول بریکټ کیږي بیا ملټیپلیکیشن کیږي بیا به سبټریکشن کیږي دا سټپ بای سټپ موږ سره دا کیږي پکې نو دلته فار ایگزامپل ما یو کوېشن لیکلو چې ایکوال ټو 2 پلس 2 and multiply 2 دینه موږ سره بس کوئی انسر را دي دینه موږ سره 6 انسر را دي دغه چې موږ سره 2 به 2 سره ملټیپلای شي and دینه بس انسر راشي موږ سره and بیا به سره 2 سره پلس شي دینه بس 6 انسر راشي موږ سره اوس یو کس چې فار ایگزامپل زه دا عمدارنګ کوېشن لیکم چې 2 plus 2 and multiply دلته نه 2 خو د دې نه اډ راو سره واړه نو اډ پته څنګه راولي اول بدلته نه چې کوم موږ سره دا دی دا چې کوم پلس والا دی دا به بریکټو کې بند چې اول موږ سره بریکټ پرفارم شي مطلب دا موږ سره پلس شي دینه به سره راشي موږ ته دینه به 4 راشي ان بیا موږ سره دا چې سره پلس شي نو بیا به دینه سره راشي موږ سره دینه موږ 8 پر راشي دا رنګ چې مطلب 2 and 2 پلس شي موږ سره 4 راشي ان چې 4 2 سره ملټیپلای شي بیا به دینه موږ سره 8 راځي نو دا رنګ موږ سره دینه 8 رااله ځکه چې موږ سره په دې ډبل موږ کلیک کو اول موږ 2 + 2 پلس کو ان چې کله پلس شي 4 راشي ان 2 سره ملټیپلای کو موږ سره دینه 8 رااله ان کزه دا رنګ یو بل کنډیشن لیکم چې ایکوال ټو 2 - 2 ملټیپلای 2 ان دلته موږ پلس 2 دا رنګ مو لیکو دینه باندې سر سره راځي موږ سره دینه به 0 راځي ان دا 0 ولې راغی موږ سره دا موږ ډیسکس کو چې کله هم زه په دې باندې ډبل کلیک کوم چې کله موږ سره 2 × 2 شي صحیح ده موږ سره دینه موږ سره څه راشي -4 به راشي -4 به ولې راځي ځکه چې دلته د 2 سره موږ سره ماینس نشان دی ماینس ساين دی وسره ان 2 وسره چې ملټیپلای شي نو الریډي موږ سره به -4 شي ماینس نشان به سره راشي ان که زه دا داسې خپل وکم چې ایکوال ټو -2 ملټیپلای 2 دینه موږ سره راشي دینه موږ سره -4 راشي دلته موږ سره دې سټپ نه څه راشي دینه موږ سره -4 راشي چې کله موږ سره -4 د دینه راشي ان -4 + 2 نه موږ سره څه راځي -2 راځي ان چې -2 ان +2 شي موږ سره نو بیا موږ سره -0 به راځي موږ سره بالکل 0 به راځي لایک ګوره دا سټپ څه فار ایگزامپل دلته موږ سره ماینس رااله -4 دلته نه رااله ان بیا موږ کو -4 سره څه کو موږ +2 کو نو دلته موږ ایکوال ټو -4 دا تاسو همداسې جنرال کومه
4 and plus 2 نو دې نه موږ څه شي راشي دې نه موږ سره minus 2 راشي and دې سره که زه اوس plus 2 کما نو دې سره موږ څه شي راشي چې زه دا plus کما like minus 2 and plus 2 نو موږ سره دې نه 0 رااله سره نو ځکه موږ سره دې نه concept نه 0 رااله اول موږ سره دا multiply شو دې سره minus sign دی دې نه موږ سره 4 رااله چې کله -4 رااله -4 چې کله موږ +2 سره پلس کو نو موږ سره یې سره راغی -2 راغی چې کله موږ -2 and +2 یوځای کو نو دنه موږ سره 0 انسر راځي دا موږ په میث کې داسې ویلې دي چې موږ سره پلس ساين وي پلس ساين دا رنګ پلس ساين and پلس ساين دنه موږ سره راځي موږ سره دنه هم موږ سره پلس راځي دنه موږ سره به هم همیشه سره راځي ایکوال لا به برابر د پلس دا رنګ کوم موږ ولیکو چې ماینس and دا رنګ موږ ولیکو چې ماینس دا موږ سره برابرۍ دا به موږ سره د پلس برابرۍ ماینس and ماینس پلس and کدا چې موږ سره پلس ماینس وي پلس ماینس وي نو بیا موږ سره څه شي وي بیا موږ سره ماینس راځي and که موږ سره دلته ماینس and پلس وي نو بیا هم موږ سره څه شي راځي موږ سره ماینس راځي نو دا رنګ تاسو دې کنسپټ یوز کوئ دا موږ په میث کې ویلي د دې نه موږ سره پلس راځي د دې نه موږ سره پلس راځي د دې نه موږ سره ماینس and د دې نه هم موږ سره ماینس راځي نو بالکل مکه کنسپټ دی که زه دلته ډبل کلیک کوم نو اول موږ سره -2 and multiply 2 دی نو دې نه موږ سره څه راشي -4 راشي -4 and -4 and چې +2 شي موږ سره دې نه موږ سره څه راشي دې نه موږ سره -2 راشي موږ سره and چې کله موږ سره -2 and +2 شي نو نه موږ سره 0 انسر راشي دا ځکه موږ سره 0 رااله and که زه دا کنسپټ دا ولیکم چې equal to 2 + 2 and دلته multiply 2 and -2 زه دا ولیکم نو زه موږ سره دې نه موږ سره 4 انسر راځي and 4 په دې باندې ذکر رااله دې موږ سره چې کله موږ سره دا ملټیپلیکیشن دې نه موږ سره راځي +4 راځي چې کله +4 and -2 شي موږ سره نو موږ سره بس شي راځي موږ سره +2 راځي ولې برابر چې موږ وی چې موږ به یا کم پلس یا ماینس دا موږ د غټ انس لیکو نو موږ سره 4 غټ انس وا نو موږ سره تینا چې کله ماینس شو نو موږ سره تینا +2 جوړ شو چې +2 and 2 موږ پلس کو نو خپل کې موږ سره تینا سره راځي and 4 راځي دا پریکټیکلی څنګه بکو فار ایگزامپل کزل ته وځي کما چې equal to پلس خو الریډي موږ سره پلس یا پلس چې موږ سره الریډي وینو 2 × 2 دینه موږ سره 4 رااله فار ایگزامپل زه ولیکم چې 4 - 2 نو موږ سره دینه راغی 2 and 2 پلس کې وسره بیا نو دې سره موږ سره راځي دې سره موږ سره 4 راځي نو ځکه دینه موږ سره 4 انسر رااله نو تاسو داسې د بیډ ماس رول یوز کولای شي and کله هم تاسو کوېشن دی کې لیکي نو میک شور چې تاسو ته دا بیډ ماس لا یاد وي دینه پس تاسو یو کوېشن خپل اپلوډ کولای شي ډیویژن ملټیپلیکیشن سبټریکشن هر څه پکې لګول شي and دې کې داسې ایکسپوننټ څه شي د موږ سره پاور دی equal to 3 and exponent and 3 3 چې موږ 3 ټایم ملټیپلای کو دي سره راځي موږ سره نو هغه ویلیو پر راشي 27 3 3 = 9 and 3 9 = 27 نو دا رنګ موږ سره ایکسپوننټ ډیویژن ملټیپلیکیشن دا ټول موږ سره د میثس لا دا and دا بیډ ماس لا باندې چې تاسو پوهیږئ نو تاسو به دې کې یو کوېشن ډیر اسانتیا باندې کلیر کول شي دا زموږ وړو کې اون ټاپک په بیډ ماس باندې ان شاء الله په نیکسټ کلاس کې موږ مزید ډسکشن کوو